سردار کونین صلی اللہ علیہ وسلم د تبوک د پارا چاند غنڈولا اعلان کئی اے مہاجرینو اے انصارو اے مہاجرینو یا انصارو نند رب العالمین د دین د حفاظت د پارا نند اللہ رب العالمین د دین د بقا د پارا زدر نہ مطالبہ کوما سرداری کونین دخل مبارک ان الفاظ دی مجاہدین تے چاندرا ہونڈے د بنو سلیم قبیلی یو زنان را روان دا سبرا روان دا د بنو سلیم قبیلی یو زنان را روان دا او د سرداری کونین د اعلان نہ خبر دا بنو سلیم قبیلہ دغی دوران کی د مسجد قبلتین سر خوا کے اسے دلا سرداری کونین مبارک تا خبر را گئی اے دا اللہ حبیبا بار یو زنان ولال دا اغیم سے چاند را وڑے دا اغا چاند قبول کا سرداری کونین جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مبارک میں تشریف آوری اکڑا صحابہ کرام ناسی مسجد نبوی مبارک میں ڈک دیں حضور علیہ الصلوۃ والسلام بہر را زنانے اولی دلا دا زنانا پا مخ باندیں یو غر سادر را خور دیں او پغی کیس نے اولی دی سرداری کونن و تو فرمائل انا محمد ابن عبداللہ آغا زنانا پا جڑا شلا ورتے او فرمائل اے دا اللہ حبیبا ماس چاند را وڑے دا دا چاند دا رب العالمین دا رضا دا پار قبول کا ورتے فرمائی سا چاند دا سادر لرکو یو شیر خوار بچے غی کنی ولے دے ورتے وی یا رسول اللہ دا واخلا ورتے وی اے بی بی من خوما شمان لو بولے نشو من پا ما شمانو باندی سوکو ورطوی ما تم پتلا داد دید پار درکو من تا باندی بگزار کی گی یا رسول اللہ زمادہ بچے ورط ڈال کا نخو مخیون جن دے دیں دمدینی زنان برا پاسی گی زنان بوی زمار اور شہید دے یا رسول اللہ اور مشتہ دینا بلخ زبرا پاسی زمان خاون شہید دے زد شہید خزائمہ زمان خاون وفات دیں بل زنان برا پاسی گی زد شہید لوریمہ نو زمان پلار مڑ دے یا رسول اللہ زمان فخر کوما چی زمد شہید موریمہ اللہ اکبر اللہ اکبر بسم اللہ الرحمن الرحیم وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین اما بعد قال النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم المرء مع من احب او كما قال عليه الصلاة والسلام ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد وصلى الله على النبي الامي ذا دروش شريف وصلى الراسر هو وصلى الله على النبي الامي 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 واجب القدر حضرات علماء کرام
زما معزز سامعین زما نڑاند علماء کرام پہر اڑخ د موضوع باندے رنا واچا ولا نماتا یو موضوع پاتے نلا چوزو پکم موضوع بانے خبر ہوکم زکا مولانا صاحب تاریخ د مولانا صاحب و سیرت د مولانا صاحب خدمات ان تردے چی د امام الشہداء حاغی زی پوری دا حاغی موضوع اور سیدہ نو انشاءاللہ زب در توس یو سو خبری د دی مجلس چاگا اہم موضوع دا ولادت د جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کتا سی ستڑی ہے نزمانن د جمعی ورز تقریبا دا طول ورز بندہ ونن او چکم ملمانا اکثر دلتا زگور مغوی الترازین ورطا پتہ لگی زخص تڑے ماں خو لحاظ دلیر رابان دے گران دے غنور سبا نوے مفتی سیبا دعوتو او دا زما علمی اگا ما تری علمی می دینو ما تا حیارت لا او زی یقینا ستڑے تقریبا دسیرت النبی جلسی ارا ورز دری سلور دری سلور خدا حضرت سے حکم و انکار میں نشو کولے او پٹول الار بانی پسرم دردو اماویل خدایا دا سی امتحان را گئے چکزلا نشم اسے نظم ما پا دا حضرت دا خفگان پا وجبانی زما استاز پا قبر کے ناراض نشی او ما تخفل استازان دیر گران دی زبا دی فخر کم چھ الحمدللہ کہ قیمت کے ایمان تپوسو شو چی صدر آوڑی نمونس کی مصفرم روجو کی مصفرم تلاوت کے اعمالو کی مصفرم خو انشاءاللہ یو سیز بپیش کم چھ ماد استازانو دبچون بے زبین زکڑے انشاءاللہ او خبے پاک دی دا توفیق نہ راکے اس خدا سے دور دے چھ ثابت قرآن ورطیات کی بیتنا غہیری دا حضرت قبر تلارم قاری صاحب گل زمان رحمہ اللہ نو مادا سی آزے ٹول چھو اگوری کانی کانی زمکاو مادا سی مخ کے سفلی ہوئی سلی نو ما سرے ادری طالبانو مرگری مو اگویو بل دشا تلو سا خبری کولی نو دا قاری صاحب قبر تکی ناس سموڑیر زیادہ جڑا راغلا ماویل قاری صاحب تلاڑے اگا ارمانونا چی دا استاز پزلوی اگا دا چی دا شاگرد مدرسوی شاگرد مدرسوی شاگرد مانا دا چی کم سور کا خودلی چی اگا دا اس دا عجی صاحب رحمت اللہ علیہ ذکر شاہ صاحب دمرا نگئی گو رہی یاد ساتھیں دا خبر زبتا حدیث بن نعمت کم مفتی صاحب نبا تقریبا ہیروی خوز الحمدللہ ہر جمدل دعا کم دا یاد ساتھے اصل سی شکم دے اغا عدب دے چاکی چی عدبی اغا کی با انشاءاللہ ایمان پاتی کی گی علم بعضی وقت کے انسان تا سبب دا ہلاکت اگرزی گی آسے نا چی علماء را پس سبا جلوس کو نباسی دا شب قدر نا او در ناگمانا پوری او مال حال جوڑی جیلے مولانا سے دو علماء و توہینو کو کلا کلا دیر مال سبب دا حلاکت دا ایمان دا انسان دا پار اگرزی او کلا علم کلا شہرت کلا منصب کلا جاہو جلال اصل سیز اگا دا اللہ رب العالمین نخوف او یردا چزرت اخکت شوا اللہ جل جلالہ بدر تبیاری روی عزت در نصیب کی نرونو مال دلتا بیدبی خکاری چھے دو استازانو دڑان دے خبر کم خوزدری خبر تاستا عرض کم رنبیدہ چھے دے مجلس
د دې روحاني اجتماع تعلق د ولادت با سعادت د جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم سره ده. او دویم د دې نسبت اغا شهادت د حضرت مولانا سمیع الحق صاحب رحمت الله علیه سره ده. ورونو د حضور علیه الصلاۃ والسلام شان ډیر اعلی ده. حاجی امداد الله مهاجری مکی رحمت الله علیه داغه متعلق مشهور خبر ادا ده چې هغه به د نبی علیه الصلاۃ والسلام په ذات اقدس با برکت باندې خوشحالی کوله. زموږ علماي دیوبند د نبی علیه الصلاۃ والسلام په ذات باندې چې دوی څومره قربان دي ان شاء الله داسې مثال په دې دنیا کې به نه چا ورکړې او نه به ورکړي. علماي دیوبند ډېر لوی خلق دی. علماي دیوبند هر وخت دپاره چې باطل راغلی نو مخې ته دا ولاړ دي او دا درس او سبق دوی ته د مسجد نبوي نه میلاو دی. ټول وایي الحمدلله. زمونږ شجره نسب د علم دا د سرداري کونین صلی الله علیه وسلم ته ان شاء الله رسیدلی ده. موږ په دې فخر کوو. ورځو علما به هم شهیدان کیږي، طالبان به هم شهیدان کیږي، مدرسې به راباندې کله راغورځېږي. دا خو صیبا چې د عشق دعوه کې نو ډېر ازدي به په ځان باندې په بدن باندې پرېدې، کپړې به درنه شلېږي، جامې به درنه شلېږي، لاس کې به در کړۍ اچولی کېږي چې د محبت دعوه کې د هر څه له به ځان نیسي. نو مونږ په عالم ارواح کې دا وعده کړې ده الله سره چې خدای ته مو ربي او چې څه ستا حکم وي ان شاء الله ستا په امداد او نصرت باندې او په هغې باندې عمل کوو ان شاء الله. نو په دې کې به هر رنګه تکلیف راځي. مونږ به دا نه وایو چې مولانا صاحب ولې لاړو، تاسې نه بله ورځ هېر شو. زمونږ حق نواز قاری صاحب رحمت الله علیه اوس پورې لاوینې پرتې دي، دا څه دپاره لاړو؟ چا سره یې څه دشمني وه؟ ایس نوا زما استاد حدیث مولانا محمد حسن جان المدنی مولانا حمداللہ جان سے حفظه اللہ اغا مبارک اوزلی دخلی خبر وا دا سے ناس تمونگا من ورغلی دا غد تپوس تا بیمارو ندا سے خبر امکولی ما تای مولانا سے تخونی ورغلی سنگا دے مال جی خدے زکا چھ ما بکال بکال مولانا حمداللہ جان سے او شیخ صاحب دواړه برا وستل دا سیرت النبی جلسه ده. نو بیا ما ته ویل مولانا صاحب وایي سم د امام مالک رحمت الله علیه هغه عادتونه پکې دي، وایي ډېر نازک طبیعت انسان دی. هغه امام مالک ثانی په څه وجه باندې شهید شو؟ پکې یو ځای پروت، صادر مبارک بل ځای پروت، دا ښایسته او ګلابي بدن باندې د وینو سیلاب جوړ څه وجه وه؟ نرنو دا حق آواز و پورته کې مرگ برازی شهادت برازی ان شاء الله او سلبا نه بیلو او سلبا نه بیلو راضی با. حبیب رضی الله تعالی نو مبارک میں پدار باندی ولار دیں لان دین ورت آواز کیگی داسی اوایا چی کاش نن زما په ځای باندې امام الانبیاء ولاړ. برنه وت عاشق مصطفی آواز لګی الحمدللہ، ټولو الحمدللہ. زه په دې باندې فخر کوما چې نن زه په دار باندې ما او سرداری کونین ما نګوري. ورته وی ولی کتا وګوري وای اسی نه زما په وجه باندې ورته درد ملاو نشي. زما د سل روحونه وي ار یو روح مې د په جناب محمد رسول الله سل زلی قربان شي. بلال رضی الله تعالی عنہ د سرداری کونین متعلقه د امیه ابن خلف رندار ورته وی داسې وایا کاش نن ستا په ځای باندې دا رسۍ د جناب رسول الله د هغې په غاړه پرته دی. اے بلال، بلال رضی الله تعالی عنہ مبارک مې ورته وفرمایل و بدبختی د بلال یو سا
او یو روح نه ده زما دی پرب ذل جلال قسم وی زما چې په بدن سمره ویختان دی او دی یو یو یخت مقابل کی الله سل روح نرا کی زما دی پرب ذل جلال قسم وی دا ټول روح نه بد جناب رسول الله نه قربان کما کما مولانا سمیع الحق نن جون دے او چاور تولے وی تے چا پچڑو باندے والے وی تا باندی تیس شری لگی دلی وی دزار نہ خبری کنا دبور تولے کاش چی بے زمان سینی دے چڑو سر مخام مخشی زدی بے سینو باندی چڑے اخرما خود جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم د سنت او د حق آواز به اوچتوم که زما سل ظلم بدن په چړو ولګیږي دا مونږ ته علما او دا درس را کړی مونږ ته صحابه را کړی عزیزانو د پیغمبر علیہ الصلات والسلام ورثه چې دینو العلماء ورثه الانبیاء وارث څه پاتې وارث دا پاتې وي چې د پلار مال وي پټې وي داغی نقد مالوی نو بچو بانی تقسیم شی دا پیغمبر علیہ الصلات والسلام نا من علماء تا داغی وراثت پاتے دے نو پا جنگ احد کی میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تسبیح نارا ولی سرداری کونین دا احد میدان کی تسبیح لاس کی سو لاس کی دوروا لاس کی سو دوروا تبوک لچ سرداری کونین تلو نو سرداری کونین پلاس کی تسبیح نہ وے د سرداری کونین پلاس کی توروا سرداری کونین چې د خلکو نه د چاندې مطالبه کولا نورونو دای ته نو غوختلی چې جامع راوړی کپڑے راوړی سرداری کونین امام الانبیاء جناب محمد رسول اللہ خدای خبر شه بتا زبان ست روټی مله نه خوړلې आवाज را کی سم د حضور علی الصلات و السلام میره باندې درود وای په دې صف پابندې خور نه لګېدلې په بار جلسو باندې پابندې لګېدلې چې بار بار روډونه نه بندول پر نبی علی السلام درود وای ښا محبت سره आवाज را کوي چې حضور علی الصلات و السلام د محبت مجلس ته د حضور علی الصلات و السلام د عاشقانو تذکره را د مولانا سمیع الحق روح خوشحال کئ د مولانا حق نواز شهید روح خوشحال کئ رونو دا یاد ساتئ د خپل علماو کردار م پرېدئ د خپل علماو نقشه م پرېدئ مولانا صاحب کاغذ تحریر په وخت کې تحریر کړئ د تقریر په وخت کې تقریر کړئ د تدریس په وخت کې تدریس کړئ او چې کله د حق آواز راغلی د حق آواز اوچت کړئ رونو دا خو مونږ د درس هغوی را کړی نو عزیزان د نبی علیہ الصلات والسلام نوم چې راځي لکه محبت سره وای دی باندې پابندی نشته او دا خو نه څوک مونږ کوي کاغه بازی مرګري تیراس کوي چې نه پتی ذکر مکوي چې مونږ د پاره دا خو مونږ وخلاړو د منځو وخت ملاړو تلاوت وخت هم به برستو کوي ان شاء الله اوس د نبی علیہ السلام د محبت مجلس ته مینه سره ټولو صلی الله علیه وسلم رے بزرگانو زما جمعی منظر راضی دو گھنٹے بیان کو قسم دے کہ سکھ ستڑی کی گی پوچھ یو ظلم جناب رسول اللہ نسے بدا ٹول جمعات پر سر باندھی والی او تا سے تمرا سڑے پتہ لگی نا چس چل دے در یو دال اس پہ کر دا جے پھر دیر تیز وی دال سڑے کو گنا کنائی پتہ دی بانے غالباً دا اثر راغلے نہ تو محبت مجلس سے منی سرا جواب را کوئی عزیزانو حضور علیہ الصلات والسلام دا حقی شان بیانی گی او حضور علیہ الصلات والسلام دا شان بیان دے مگو تاسل دا پکار دی کہ دا زان دا پار غنیمت کو گنو دل دا حضور علیہ الصلات والسلام سیرت بیانی گی سرداری کونین صلی اللہ علیہ وسلم دا تبوک دا پار چاندہ گنڈولا اعلان کئی اے مہاجرینو اے انصارو اے مہاجرینو یا انصارو نند رب العالمین د دین د حفاظت د پارا نند اللہ رب العالمین د دین د بقا د پارا زدرن مطالبہ کوما سرداری کونین دخل مبارک ان الفاظ دی مجاہدین تچاندر آغنڈے د بنو سلیم
قبل یو زنانا را روانا دا سوک را روانا دا دا بنو سلام قبل یو زنانا را روانا دا او دا سرداری کونن دا اعلان نخبر دا بنو سلام قبل دغی دوران کی دا مسجد قبلتین سرخوا کے اسے دلا سرداری کونین مبارک تا خبر راغے اے دا اللہ حبیبا بار یو زنان ولال دا اغیم سا چاند راوڑے دا اغا چاند قبول کا سرداری کونین جنابی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مبارک میں تشریف آوری اکڑا صحابہ کرام ناسی مسجد نبوی مبارک میں ڈک دیں حضور علیہ الصلوۃ والسلام بہر را زنانے اولی دلا دا زنانہ پا مخبان دیں یو غر سادر را خور دیں او پغی کیس نے اولی دی سرداری کونن وقت او فرمائل انا محمد بن عبداللہ آغا زنانہ پا جڑا شلا ورتے او فرمائل اے دا اللہ حبیبا ماس چاند را وڑے دا دا چاند دا رب العالمین دا رضا دا پار قبول کا ورتے فرمائی سا چاند دا سادر لرکو یو شیر خوار بچے غی کنی ولے دے ورتے وی یا رسول اللہ دا واخلا ورتے وی اے بی بی من خوما شمان لو بولے نشو من پا ما شمانو باندی سوکو ورطوی ماتم پتدا داد دید پار درکو من تا باندی بگزار کی گی یا رسول اللہ زمادہ بچے ورطا ڈال کا نخو مخاون جن دے دے دمدینی زنان برا پاسی گی زنان بوی زمار اور شہید دے یا رسول اللہ اور مشتہ دینا بلا خز برا پاسی زمان خاون شہید دے زد شہید خزائمہ زمان خاون وفات دے بلا زنان برا پاسی گی زد شہید لوریمہ نو زمان پلار مر دے یا رسول اللہ زمان فخر کو ما چی زمد شہید مورے ما دا سرداری کونین جنابی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مبارک میں بچے گی کنی ولے دے او سرداری کونین پا دوارا مخبان دخل کو آغ زنانم جاری او سرداری کونینم جاری ورطا او فرمائل اے موری تا ولی جارے وی جارم پا دیبان دے اس پا تاسا لخ کر روانی گی دا چا زوی بوی دا چا پلار بوی دا چا رور بوی یا رسول اللہ زب یتیم یسیر پا ارمان پاتے شما سرداری کونین میں بچے کل یو طرف تا کل بل طرف تا علی را علی حضور علیہ الصلات والسلام مبارک میں دماشم شنڈ تولی دل شنڈ مبارکی اوچیوی سرداری کونین ورطا پل جب مبارک ورکڑلا آغا ماشم چکل کورت موروڑی موری بیار آغلا وہ رضی بادی سرداری کونین سرا قافل بروانی گی دا بی بی ورطا راغللا سرداری کونین تی جواب پری خودو ورطا او آیا چھے اغم آشم لتا جب مبارک ورکڑی دا ننی و مورز دا اغم آشم پی نالی وی چکل ورطا پی ورکم بس ماشم موڑی سرداری کونین مبارک نو ورطا تبسمو کو وی کتو ورطا دو کالو پوری پی ورنکی ساد بچی دا پارا دا غیزا بستے نبی علیہ الصلوۃ والسلام لارے مبارک ہو لارے مبارکی دی اللہ اکبر اللہ جی منگو تاج سے نصیب ہو گئے رضی سازی پر یہ مجلس کے دا سے اولیاء ناستی دا سے خلق ناستی واللہ العظیم کہ مختے کتو کی ثوابوں نے دی الحمدللہ ثم الحمدللہ اللہ جی زمان علماء ملگری چی سمر دلتا دی خاص کر اگر علماء چی اگوی دیر لری زن تکلیف کرے زمنگا مفتی صاحب اولا سید مفتی صاحب نور علماء کرام اللہ دی دیف و عمر کی علم کی تقوی کی خیر و برکت و آچے نن مولا مولا تا نکینی مولا خخبلا برابر دا لیلی علماء دی بزرگان دی اللہ دی دوی
ټول ارمانونه پوره کی. خو الحمدلله دا دواړه حضرات داسې مدرسو خاوندان دي چې په عرفات کې ورته دعا کوم. الحمدلله دا تحدیث بن نعمت دی ورونو. اصل سیز هغه انسان کې عاجزی ده، او د نبی علیه الصلاة والسلام مینا ده، د حضور علیه الصلاة والسلام سیرت ته، د نبی علیه السلام سنت ته، د حضور علیه الصلاة والسلام اخلاق دی. دا مونږ او تاسو کې د حضور علیه الصلاة والسلام د محبت مجلسونو کې برازي چې د دې مجلس مقصد څه دی. او د دې نه دا خبره یاده کا چې د حضور علیه الصلاة والسلام د لارو مبارک دومره برکت ته. حضور علیه الصلاة والسلام رحمتا للعالمین یو ځلی حضرت نفیسه رضی الله تعالی عنها دا یو مبارک صحابی راغے حضور علیہ الصلات والسلام ورته فرمایل وی اے دخرے بند پسرد اس ارمان دے وی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زما د میدی بیماری دا د جناتو اثر دے را باندے د جی سمرم روٹے خورم بس خورم آیا مرے گم نا دا سی دعا را تو کا. نبی علیہ الصلات والسلام مبارک وته فرمایل وری روٹے باندے تنگ چ زے تخری وی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مزل سلا پوری خلق خان دی. نبی علیہ السلام ورته لار مبارک را واغستی تو خلق باندے ورته جب باندے راہ کرے وی زب چی مبارک دشا اغه فرمای چې بیا عمر تیر شو خو ما چیرته بیا روټی نه ده خوړلې. کله ډیر مجبوریت د وجه نه به مې څه وخوړله. زما غذا معدې له دومره غذا راغله چې زه هر وخت دپاره دغه تکلیف زما ختم شو. د صحابو د نبی علیه السلام سره مینه وه، د حضور علیه الصلاة والسلام هغې مینې دې مقام ته ورسول چې د تبوک میدان ته د حضور علیه الصلاة والسلام صحابه لاړل. درې صحابه دې پاتې دي، یو په هغوی کې کعب ابن مالک رضی الله تعالی عنه دی. انوره خبره درته نکوم، دا واقعه مې تفسیر کې بیان کړې وه. یو ځلې تفسیر کې مې د کعب ابن مالک او میرار بن ربیع او دارنګ د دې د ملګري د درېو صحابو واقعه مې بیان کړه. او سیب زما سره یو طالب انعام الله نومېدلو. څه نامه یې وه؟ انعام الله. څنګه چې انعام الله وغسې انعام الله بس ترجمه ختمه شوه. درې ورځې بعد طالب مولوی صاحب دعا به ترجمه کله کېږي؟ ما ویل بس څو ورځې شته انشاءالله. دا خو یولسم سپاره ده. ما ته ویل زما څه خوب لیدلی او زه خو ځم افغانستان ته. ما ویل هلکه داسې چل دی چې خیال کوه استخاره وکړه دا ترجمه ختم شي. بهرحال الله جل جلاله چې بې خی والد صاحب راته قسم وخوړلو چې په ترایس امریکایانو باندې ځان والوزولو، ترایس امریکایان جهنم ته ورسول او ته ځان جنت ته ورسولو. دا واقعا مې بیان کړې وه، تاسو ته لږه بیانوما. کعب ابن مالک رضی الله عنه نن د جهاد نه زموږ الرجي ده. موږ یو په یو سبحان الله باندې یو بوټی نال کېږي جنت کې، او د هغې لاندې 1500 کاله مزل دی. نو صحیح دا مزل به کو بیا چې کوم دی یو ځلی وې سبحان الله، بیا هغه بوټی بل نال کېږي. صحابه کرامو سبحان الله ویلا، خو د جنگ په میدان کې قربانی مور کوله. کله چې د جهاد دی راغی بے بطوری تلاش کې، کله چې تصفو دی راغی تصفو ته بلاس کې، کله د قلم دی راغی قلم ته بلاس کې، کله د تقریر دی راغی تقریر ته بلاس کې. صحابو دا ټول هر څه په نظر کې نیولی وو. کعب ابن مالک رضی اللہ عنہ باغ پوختے د تبوک غزا داسې وخت کې اعلان نبی علیہ السلام کړی امتحانو. د مدینه منورې قجوری پخې شوې، ځمکه باندې راځوړند شوې. صحابه کرام روان دي. کعب ابن مالک رضی اللہ تعالی عنہ هغه د څو ملګرو سره مشوره وکړله، موږ به څو ورځې بعد لاړ شو، زه به دا باغ راغون کما، یو هفته کې زما باغ پخی، زه به باغ راغون کما، د دې پیسې به موالم او سرداری کونین ته به ځان ورسوما. لیکن د رب العالمین فیصلې نوری وی. کعب ابن مالک رضی اللہ تعالی عنہ سو رضو کی باغ راغون نشلو. نبی علیہ الصلات والسلام به بار بار د دې درې کسانو تپوس کو. کعب ابن مالک ملی دلین دے کم زیدے دی دوران کے اساد لوح صحابی راگے ورطوی یا رسول اللہ، کعب ابن مالک تماخ پل فریاد اکللو خماتے اویل چی باغ میرا غنکم بے بدر زمان. یو صحابی جنابی رسول اللہ تراغے وی یا رسول اللہ، ستڑی خو بنے ختمو بیان ستڑی خو نہیں تھا
زماتم شپدل تراغ لما لپتہو لگے شاہ سے مقصدم داو چی زو خود میری مجتان دا میری کم پیغمبر علیہ السلام والسلام تبوک کی خیمہ والے دا حضور علیہ السلام والسلام بار بار تبوس کئی دا میرا را رضی اللہ عنہ کعب ابن مالک حضور علیہ السلام والسلام تا صحابہ یو بلتول چی پام کوئی دا حبر اور تمکوئی چی باغ تا پاتشوئی بہرحال نبی علیہ السلام والسلام را گئی واپس حاضری و شو مدینی منوارے تا اگدہ واقعہ دا مختصر بیانوں علماء تا ٹھولو تا پتہ دا بیان القرآن ٹھولو دا لکلے دا اگدہی لکلے دا سیرت النبی خوڑی دا اگدہ لکلے زی مختصر در تا بیانوں حضور علیہ السلام والسلام را گئی نو دا تبوک دا غزانا دیر خلق پاتیو خو مسلمانان سو کسان پاتیو منافقان خواسم خودے والی آریا منافق براتلو نبی علیہ السلام والسلام ناس ورطبے ویلی زمان جی دخ دے پزاد قسم وی مور می بیمارا وا نبی علیہ السلام بویلی زد چلو زا منافق دوی لندو کی ختم ہوئے چاپ ویل خزمی بیمارا وا ورطبے ویلی زپ مخ دیخا چاپ ورطبے ویلی زوی میرا غرزی دلے ہوئی زپ مخ دیخا چاپ ویلی زمان پا میدہ کی درد راغ لے ہو چاپ ویلی سر میں زماد تنین جدا شوے ہو چاپ یو سو چاپ بلس کعب ابن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ بارو الارد منافقان ورطراغل ورطوی ولی جاڑی تاسم لارشی پیغمبر علیہ السلام کوئی گینا تاسم صدروغ ورطو آئے کعب ابن مالک میں پجراشو ویو گنارا ندا شویدا چی تلے نیما اس بل گنا دا دروغ سنگ اکما اے دا نبی علیہ السلام سیرت بیان ان کو دروغ دمرا خطرناک سیز دے نبی علیہ السلام تے صحابی راگ وہ یو سڑے زناو کے توبہ اوباسی بے توبہ ما اللہ قبلے وہ آو ہن قریب اللہ توبہ قبولے کی بے ورطویل شراب اس کے لی توبہ اوی صلاح وہ آو اللہ بے توبہ نباد گناہ معاف کی اخیر ور تراغے وہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یو سری دروغ ویلی نبی علیہ السلام تے مخوانو وہی دروغ جن سرے اللہ نبخی زمان امتی ندے ننک امت صرف دروغ پرے خودل قسم دے ونی بدر سر خبری شروع کی کانی بدر سر خبری شروع کی دروغ کم دے تا اور سیدل معاملات میں اگو رہی زمان کاروبار سرنگ دے کعب ابن مالک فا اغا مدرسہ کی سبق ویلیو چی اغا در اشتیا مدرسہ وا در دروغ مدرسہ نوا داغی معلم صادقو داغی معلم صادقو داغی متعلم صادقو اغا مدرسہ در جنت مدرسہ وا اغی ویل پا دی زبان میں در جانان سر اقرار کرے پا دی بانی با دروغ سنگر ازی کعب ابن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ در سرداری کونین در بار تراغی سرداری کونین تکینا سلام ورطوی فدا کا ابی و امی یا رسول اللہ مورو پلار می در نفر بانشا دروغ در طویل نشما دباغ دفخی دوپ و جباندی سار شوئی ما چیس سزارا کے زورت تیاری ما سرداری کونین ورطوی پاسا انتظار کون کعب ابن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ باہر تشریف آوری اکڑلا دو مرگری نور امراغ اگوی تم دا خبر ملاو شوا سرداری کونین بان سب کی سلام گرزولو کعب ابن مالک باندی بیچ نظر پریوتلو سرداری کونین بتی نصر گراوارو لے کعب ابن مالک کوئی جمعات تبراغ لما ما بس سلام واچولو سرداری کونین بشنڈی مبارک او خزید لی جواب بیرا کرلو لیکن خبر بیرا سر نکھو لی بس نبی علیہ السلام ویل چلی سر خبر بند کئی صحابو را سر خبر بند کئی وی زمان در ترور زویو زمان رزائی رو رمو اور ایر امینہ بھی ور سروا وی زور تراغلم دروازہ مور تاوٹا کولا ترور زویا وچی سسنگ راغلم نو چاگمات اولی دل دروازہ بند کر وی ماول چی یا اللہ کی دیشی زمان بانی بین اثر نہیں لگی دلے واللہ اید جناب رسول اللہ امتیانو قسم پا خمیش دا منہ نئی راغلی او تا پزمکہ باندی دا امن ساو آغستا بیار آتا
بل سوائی بس یاد ساتی اگا سیز چاہت پیغمبر اتباع دا دا نبی مینہ دا دا حضور پاک مینہ وہ پہر سے مقدم گنے او چھ پہر سے مقدم اونگنے کامل ایمان خاون بنشے فرور زیتا میں بے دروازہ ہوا حلا دروازہ کو لو شا دروازے نا لا سرا اوی سلمات ویز اخواشا ما سر خبری مکوا ما ورطویل اے زماد ترور بچڑیا موتا خوڑے خواگ دوستان ما تویتا تپتا دا چی سرداری کونین در سر خبری شروع کڑی نئے سا پشانتے ازار حاد ترور زامن مد جانان قربان شا کور تراغ نمان بی بی تمی آوازو کما تروٹی روڑا زبا چی کل رات للما بی بی با ما سر خبری کولے خوچنن راغ لمان بی بی میرا تروٹی کی خود ورانا لار ماور تویل اے زما بی بی ولی مان داسی مرور لارے ما تی اشارہ باندے لازا سے کو چی دنور خبر تمام کوا اوہو بی بی تم جواب راگے نبی علیہ السلام نے بی بی درخواست اولے گلو صحابہ خبری بندی کری تا خبری بندی کری محبوبہ مالا سو حکم دے نبی علیہ السلام نے تم اسر خبری بندی کا کعب ابن مالک سرا بی بیم خبری بندی کری ملگرم بندی کری صحابہ بندی کری تولی خبری بندی شوی نبی علیہ السلام دا صحابی بس صرف اللہ سر رابطہ جوڑا رو را بس یو اللہ لبے جلل خدایا تمہیں درخواست قبول کا اللہ تمہیں خدایا او زمو دا محبوب میں اس کے جوڑا ترا والا اللہ بلا وسیلہ نشتا بلا ذریعہ نشتا کلم جی دربانی تکلیف راشی اللہ تا متوجہ شا اللہ جل جلالہ دیر مہربان رب دے دیر لوئی ذات دے نبی علیہ السلام مبارک تا سور زباد وحی راغلا مختصر کو میدر تخبرہ نبی علیہ السلام تا وحی راغلا ورطوی کعب ابن مالک تا او دوارو مرگرتے اوائے چھ اللہ رب العالمین ساس توبہ قبول اکڑلا زیر ورطو روان وی ذکور کیوں ماں یا زپیو غنڈے باندے ناستو ماں در رب العالمین تمی فریاد کولو زماد ترور سے رامنڈے والے ما تلان دینا دغرن آواز کی دکمرنا چے اید ترور بچوڑی مبارک دشا اید ترور بچڑی را غاری اوزا سرداری کون انتا ساسی متعلق وحی راغلا وی ماور طویلی چی تا تغار ولی درک ما فیدچ جناب رسول اللہ تلار شما راگ لما او دا سرداری کونین درشل کے والاڑی ما صحابہ اکرام ٹول ما تا ارے اوڑا اچتی گی چی غار را کی بزو والاڑی ناسی ملا سنک لکنی ولی سرداری کونین را باندے نظر پرے وطلو اللہ خدای امم بانے دا محبوب نظر را پرے باسے نبی علیہ السلام خفہ دے قسم دے دا خبرت تحدیث بن نعمت کو دے جمینا درے ورز باند نندا دے چار شمبی پشوا بانیو زمان ملگری خوب لی دلیو وی سرداری کونین صلی اللہ علیہ وسلم زمان دانوے تعمیر دے مدرسی دے جمعات وی دے کے سرداری کونین ناس دے اوڈیر صحابہ اور سرائی اگر مرگری خبر اکڑا وی نبی علیہ السلام ماتوویل چی دیر لوی امتحان زمان پا امت را روان دے ناچیز گناہگار بندتا موضوع دا پاتشوا چی دتا ہوا ہے چی پا دروش شریف باندے دیر بیان کوا الحمدللہ زبادی فخر کم زمان ہر بیان کے موضوع اگر دروش شریف دا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہوئی او دا تازی تمویم آتی دروگ چاہ جی درو شریف شروع کرے نبی علیہ السلام بیلی دلے انشاءاللہ او کو شروع کرے آتی ماظر اللہ سنے اوچت کی بینوائی خدے بزرگان دروگ و ناصرم ہوائی روزانہ ذر کرتی درو شریف پا نبی علیہ السلام ہوایا انشاءاللہ بار بار با نبی علیہ السلام گوری بار بار بے گوری مولانا زکریہ سے برحمت اللہ علیہ سلور سو موریدان پا مدینہ منورہ کی پیو وقت اغازیر بیعتو سلور سو موریدان دا مولانا زکریہ سے برحمت اللہ علیہ پیو وقت بانی با ذکر حلقہ لگی دلا مولانا زکریہ سے برحمت اللہ علیہ تا یو موریدو فرمائل حضرت
د نبی علیہ الصلات والسلام ملاقات ته می شوق کیږي مدینه منوره کې مخجانان منه دی لیدلې ورته و فرمایل زرزری درود شریف وایا نبی علیہ الصلات والسلام به خوف کې ګوري. مولانا زکریا صاحب رحمۃ اللہ علیہ د هغې سره چې کوم عالم صحبت کړو او د هغې عالم نه بل یو عالم بیعت کړو دا د هغه عالم د خولې خبره ده. قسم یې وخوړلو مسجد نبوي کې ورسره ناست وم ما ته وایي هغه خبره خو پرېږده وایي مولانا تا مانه داسې باریک تپوس وکړو وایي زه به د مولانا زکریا صاحب رحمۃ اللہ علیہ په درېیم مورید کې یم مانا د هغه د مورید مورید یم او الحمدلله داسې شپه نه ده راغلې چې جانان مې خوب کې لیدلی نه وي. ما وردل باندې رښتیا ووایه حضرت کومه وظیفه کې ما ته وایي زه روزانه لس زره کړې درود شریف په نبی علیہ السلام باندې وایم. داسې مو وایي که نه څنګه وایي ټوله ورځ پر دې خبرې هلکانو سره دا غم دی اخوا دیخوا اخوا دیخوا ټوله ورځ په دې غم باندې مبتلا که چاته ورلې ملاقات ته السلام علیکم بس هغه به وعلیکم سلام بس دا خوا دیخوا اخوا دیخوا یا د خدای بنده مولا نه یې تصفی واغستې شیخ نه یې تصفی واغستې اجی نه یې تصفی واغستې دکاندار نه یې تصفی واغستې داسې غم یې راته لاس کې راکو ټولې ورباندې مبتلا کړو. مولا هم چې کله دغه شي ویده کې زه کتابونه ګورم کتابونه دا نور پراته کم دي او په دې ګورې تلاوت کې ثواب نشته د موبایل په تلاوت کې ثواب نشته. مولایان دې ما په دې باندې نه نیسي زه د ځان نه نه وم ابوالمنصور حفظه الله لوی عالم دین دی مدینه منوره کې هغې سره مونږ ناست وو او ډېر علماو چې تپوسونه وکړه ما ناچیز دا تپوس وکړو ما له حضرت موبایل کې تلاوت څنګه دی ما ته ویل بالکل پکې ثواب نشته. رونو هغه سیز چې په هغې شیشه باندې دو منټه بعد ته ګنا ګورې بیا پې قرآن را اړې په ایمان یې وایې د ډېران د پاسه چې قرآن کولاو کې ثواب دی که بېدبي ده دا بیادبی دا دا سیزونه فتنه دا آغی زما مرگری تا نبی علیہ السلام خوف کی ویلیو چې زما د امت د حلاکت سبب دا موبایل دی دا سی ور تخودلی و دا دا حلاکت سیزونه دی منگ تا یهودیانو دا سیزونه لاس کرا کرل چې دا سی طول منگ دا ہوئی پا لاس کرا گلیو سوک حق خبر نشی کولی کعب ابن مالک رضی اللہ عنہ لاسونه منی ولی ار یو صحابی راضی اے کعب ابن مالک غالا رہا کا مبارک دشا کعب ابن مالک لا سن مازان پوری جخنی اولی دی خلق خلق تگوری او جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا ما باندے سرگی مبارک او لگو لے سرداری کونن پاسی دلو زپزان پویشو مچی ما پس رازی ما دا اغزین آوازو کو ما تلار پرے رے ملگرو ما تلار پرے خودلا او سرداری کون انتا ورغلما دا سرداری کون ان پگی کی مصر کی خودلے دے او سرداری کون ان یو لازم آپ یو مخبان دے بلا سا زما په بل مخ باندې کی خودلو ما ته وی اے کعب ابن مالک مبارک دشا اے کعب ابن مالک دا سی توب اللہ رب العالمین سا قبول کرا لکا سرنگ چی اللہ رب العالمین دا آدم علیہ السلام توب قبول کرے وا وی بیگا جبرائیل علیہ السلام و سلام را رات او فرمائن چی کعب ابن مالک تا او د دې دونور مرګرو تا الله رب العالمین سلام کوي او بعد د سلام ورته وایا که د درې واړو توبه د ټول جهان په ګناګارانو تقسیم شي زه به د ټولو بښنه وکړم. داسې توبه مو وویستله چې الله ته ډېره محبوبه وه. وروڼو 50 ورځې ورسره یا یو کم 50 صحابه و خبری بندی کرده وی بیا خو سمر و اختر و آره و صحابی وی در ترور زوی می راگه وی ما تی غاره را کرده چه اوز خورا غاری اوزا وی ما ورطویل چه اوز در غاری اوزم خو سبا که وی چیه را یه او خمی ساتلی دا اگه با علالو ما او طول با دخده پر زبانی تقسیمو ما وی ما تی تبوز گو چه او خوالی علاله وی ما ول چه اصنا چه زما در ترور زوی در ایمان نخلاص نشی دومره لوی امتحان دومره لوی اوږده توبه چالو قبلی دلانا نو ما سره یره ما نظر منلو که زما د ترور زوی توبه الله معاف کړه زه به دا اوښه علالوم. هغه اوښه علاله شوه نبی علیه الصلات وسلام ته یې غوښه راوړه. سردار کونین صلی الله علیه وسلم صحابه را جمع کړل او ویې فرمایل دا غوښه تاسې وخورئ. نبی علیه الصلات وسلام خپله ونه خوړله
دیکھیں بھی علماء مختلف اقوال ذکر گئے ولی انہوں خوڑا بہرحال نبی علیہ السلام و سلام مبارک صحابہ تا مبارکی ورکولا غرض میں دارے کہ صحابہ کرام یو جہاد موقعنا پاتشو پنزو سرز اللہ رب العالمین دا پیغمبر علیہ السلام و مجلس کی داسی تکلیف سر پرے خودل خو اللہ چی ورطا بیا معاف کئی داسی توبی ورطا معاف کرا قیمت تا پوری بای دا نیت اللہ شاہ قاری سیب او دا رنگ داغی درور او دا مدرسی مدرس چی اگر سوری توبہ الولی دا کعب ابن مالک واقعہ برازی چی کل تفسیر کئی دا کعب ابن مالک او دا مرگر توبہ بے مخی ترازی دا اگوی ذکر برازی وعلی السلاسط اللذین خلقو اگر خلق چی اگوی اللہ رب العالمین دا اگوی صفات سنگ بیانی زمگ وربانی ولی تنگ شوا دا نبی علیہ السلام صحبت نا محروم شویو بے وربانی کلاو زمگ را تنگ شوا نن مغن دا نبی علیہ السلام سنت طول روان دی حنقان لالل جمعات نا لالل مدرسے نا لالل محلے نا لالل دا بازار نا لالل پارلمان نا لالل ہائی کورٹ نا لالل سپریم کورٹ نا لالل تانے نا لالل سنت لالل داغی خلاف دا بدعات و قانون راغے بدعات راغلل او زمان تو بچیر تا قبلے گی نو عزیزانو دا نبی علیہ السلام دا محبت مجلس منگو تاثر دا نبی علیہ السلام داغا مجلس تصیرت دو خبر راکے چی دا پیغمبر علیہ السلام دا دین بقا پکار دا